محترم مسلمانانو ورونو دا قران کریم دا اولن هغه کتاب دی چې بدی باندې معاشره بدی باندې ملک بدی باندې علاقه بدی باندې د عام انسانیت نړۍ چې څومره امدانو دا پاغي باندې روخانه کیږي څو پورې چې داغه علم نه حاصل کړي. امام اوزائی رحمه الله داغه مبارک راضی چې کله به هغه چا ماشوم راوست چې دته ته علم زده کا نو هغه به تینه اولن دا تپوس کو هل قرأت القرآن، آیا قرآن کریم د لوستلی دی؟ چې هغه به ویلی چې نه قرآن کریم مې نه دی لوستلی، نو واپس به یې ورته ویل لاړ شه اولن قرآن کریم ولوله بیا راشه ما ته علم ته کښېنوه. دې موضوع کې نظم ځکه د زمانه مخکې د اولاد په حقوقو باندې د هغوی په تربیت باندې شیخ تاسو ته تفصیلي بیان وکړو، لیکن نن چې په معاشر کې موږ کوم شي ته ضرورت دی هغه څه شی دی؟ هغه د قرآن کریم پوه ده، په هغې باندې تدبر دی. دا ما چې کوم آیات ستاسو وړاندې تلاوت کو، په دې کې هم الله ربالعزت موږ او تاسو نه څه شي مطالبه کوي؟ د دې مطالبه کوي چې ګورې دا قرآن کریم چې الله رب العزت په رسول باندې نازل کړی دی موږ او تاسو ته رالیږلی دی، دا د څه لپاره دی؟ دا دی چې موږ د دې په آیتونو کې تدبر وکړو، په دې کې سوچ او فکر وکړو. په دې وجه باندې امام ابن قیم رحمه الله تعالی هغه وایي چې د قرآن کریم تدبر څه شی دی؟ د قرآن کریم تدبر دا دی چې جمع الفکر فی تدبره، هغه به ته د دنیا دا ټول فکرونه ستا دا ذهن چې دا د دنیا په څومره سیزونو کې خور وور دی، نن په کاروبار کې دی چې زه په څه طریقې سره دا وګټم، یا د دنیاوي علومو په باره کې ته لګیا یو فکر کې، نه نه، هغه وایي جمع الفکر دا فکر چې دی دا به ټول راجمع کې بس څه کې فی تدبره، د قرآن کریم په تدبر کې د هغې په پوهه کې. او ځکه هغه بیا دا ذکر کوي چې ګورې دا قرآن کریم نازل شوی هم اصل کې د دې لپاره دی ما و تا به دې کې فکر کوو، هغه صرف دا نه دی چې ما و تا به د دې تلاوت کوو، ما و تا به صرف د دې ختمونه کوو، ما و تا به دا صرف د برکت دپاره په کور کې ږدو، نه. تدبر څه ته وایي؟ تدبر دا دی چې کله دا قرآن کریم په کار دا دی چې دا ته لولې ته په دې باندې ځان پوهېږي چې الله رب العزت ما ته دا رساله رالېږلې ده، دا پیغام یې موږ او تاسو ته رالېږلی، په دې کې الله ربالعزت موږ او تاسو نه څه غواړي؟ موږ سره د دې لپاره وخت شته دی چې سار راپاسي وګو، اولن به موبایل لاوالو وګورو چې څومره میسیجونه راته راغلي دي، واټساپ چې وګورو نه 500 شپږ سوه نه زیات میسیجونه راغلي، ما سره د هغې وخت شته دی چې زه هغه وګورم، ما سره موبایل کې عام اس ایم ایس ټیکس میسیجونه ماته راغلي، ما سره د هغې وخت شته دی چې دا زه وګورم. لیکن 1400 سال مخکې الله رب العزت موږ ته یو میسج را لېږلی دی، یو رساله ما ته او تاسو ته رالېږلې، ما سره دومره وقت نشته چې زه هغې له وقت ورکم چې ما ته الله رب العزت په دې رساله کې څه فرمایي. ګوره مخکې سلف صالحین هغوی به په دې باندې دومره عمل کوو، دومره سوچ فکر سره به دا قرآن کریم لوستلو چې په هغې کې به فکر کوو، تدبر به یې کوو، د هغې نه بعد بیا به په هغې باندې عمل کوو. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه مبارک کې راځي، وی هغه یو ورځې اوبه وڅښلې، یخې اوبه وڅښلې په ګرمۍ کې، کله چې دا وڅښلې ویل وی ژړل، په ژړا شو، عام کوم ملګري چې سره ناست وو هغې ته یې تپوس وکړ چې حضرت ولې ژاړئ؟ څه وجه ده؟ حال دا چې تا خو د الله رب العزت یو نعمت دی، هغه دې استعمال کړو، په دې باندې خو جړانه نه پکار، په دې باندې خو شکر پکار دی. هغه وایي اصل کې د قرآن کریم یو آیات دی، کله چې مې دا اوبه څښلې هغه طرف ته زما فکر لاړلی، هغه طرف ته زما توجه لاړله. او هغه څه په قرآن کریم کې الله رب العزت فرمایي چې حیلا بینهم و بین ما یشتهون، چې د دې خلکو او دارنګې د هغه اشیاو په باره کې چې دی به غواړي الله رب العزت به د هغې په باره کې یو پرده راولي،
یو رکاوٹ پر آولی بیبیا می چې سوچ کو چې دا رکاوٹ د کم یو شی په بیان کې راځي ما اشتهون څه شی دی ما اشتهون هغه چې په سورې اعراف کې الله رب العزت ذکر کوي د جهنميانو حال چې ان افیزو علینا من الماء جنتیانو ته بوی چې په موږ باندې لګي اوبه راتوې کې او مما رزقکم الله یا تاسو ته الله رب العزت کوم رزق درکړی د هغې نه مونږ ته لږ راکې صحابه کرامو و دومره عظیم سوچ کولو دومره به فکر کوو په یو آیات کې چې الله رب العزت د آیاتونو په څه بنیاد باندې نازل کړي دي او صرف دغه نه وه هغه د ابو دحداح رضی الله تعالی عنه هغه واقعه مشهوره واقعه ده دا حدیث په مختلفو الفاظو باندې مختلف محدثی رو نقل کړی دی امام طبری چې را نقل کړي ناغه د دا واقعات یو آیات د شان نزول د لاندې را نقل کړی دا هغه وایي کله چې الله رب العزت د آیاتونه نازل کړل چې من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا په تاسو کې څوک داسې دی چې هغه به الله رب العزت ته قرض حسن ورکړي ویدا آیاتونه چې کله نازل شو ابو دحداح رضي الله تعالى عنه راغي رسول الله صلى الله عليه وسلم تا ورته یو فرمایل چې آیا الله رب العزت زمونږ نه څه غواړي قرض غواړي ايريد الله منا قرضا نبي كريم صلى الله عليه وسلم ورته فرمایل نعم رسول الله صلى الله عليه وسلم ته فرمایي چې ګوره ته په دې خبره باندې گواه اوسېږه چې زما هغه پلان کې باغ چې په هغه کې شپږ سوه ونې وي په هغه وخت کې کجرو دا ما د الله رب العزت په لار کې وقف راغې اواز یې وکړو چې یا ام دحداح راوزه بس د دې ځای نه دې خپله کډه سپکه کولی چې د هغه په باغ کې د هغه کور و د دې ځای نه نور راوزه هغه ورته ویلی وي ځکه دا باغ چې دی دا ما الله رب العزت ته په قرض کې ورکو دا یې هغه قرض دا هغې هغه بدله هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته په ژوند کې ښیي چې هغه ته الله رب العزت د هغې بدل ورکو کله چې د هغه جنازه اوچته شوله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وګورئ کنه د دحداح دپاره په دې جنت کې څومره غټ غټ غنچکونه جوړ شوي دي څومره عظیم باغ ول الله رب العزت په جنت کې ورکو ځکه دلته کې په دنیا کې الله رب العزت له قرض ورکو د څه په بنیاد باندې صرف په دې بنیاد باندې چې هغوی په آیاتونو باندې عمل کوو په هغې باندې به ځان پویه کوو دارنګې پخوانی سلف صالحین د هغوی بادشاهان یو خو زموږ بادشاهان دي زموږ حکمرانان چې هغوی ته سورې فاتحه دا هم ورته نه دی یاد مونځ ورته نه یاد د عبدالعزیز بن مروان دا هغه په باره کې راځي چې یو ورځ موږ رالولو سلیمان بن عبدالملک ته بادشاه وقت و موږ سره د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله تعالی هغه هم موږ سره موجود و ویلې موږ رالولو د هغې ملاقات ته په دې کې د هغه زوی مروان د عبدالملک ویل هغه هم زموږ سره یو په هغه وخت کې دې شاب و ځوانو لاکن داسې ځوانو چې له واده یې نه و کړی نو ویل زموږ شپه چې راله هغوی زموږ دپاره د شپې انتظام وکړو نو دا زوی زموږ سره سم لاست موږ چې کله د روټۍ نه فارغ شو د ماخوستن د مانځه نه بعد موږ روټۍ وخوړه روټۍ نه چې موږ فارغ شو نو هر یو کس خپلې خپلې بسترې ته لاړلې ویلې په دې کې هغه راغې او دا ډیوې چې ده نو دا یې مړه کړله کله چې دا مړه کړه بس ویل دغه وخت کې زما نه خوب وتښتېد کتل مې چې دې راغې دې په مانځه باندې ودرېد د بادشاه وقت زوی دی د اوس نه په مانځه باندې ودرېد د قرآن کریم تلاوت یې شروع کړو ځکه قرآن کریم د شپې په مانځه کې ویل دا سنت دی او بلکې سنت مؤکد دی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو حکم داو کرن چھ فتحجد بے تو چھ تحجد کے قیام اللیل کے نو پس بانے کوا پا قرآن کریم بانے کوا دا قرآن کریم بدے کلو لا وی آغا چھ شورو شو قرآن کریم لستلو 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 چھ دے آیات کریمت راو رسید
چا افرائیت امتعناهم سنین ما ته دې مبارک خبر راکې د دې د لژمن د دنیا د فائدې ورکو او سنین یو سو کلونه ولا ورکو لګی ایو بادشاہ وقتو کنه څومره پورې عمر چې دایي دومره لګی ای دایي به مزه کوي چرچې کوي تر سره چې زمونږ بادشاہان نن سبا لګی دی کنه په خسانه باندې لګیری مزه چرچې کوي دا پروا یې نشته لري چا دې بد الله رب العزت تپوس کوي کبه نه کوي بكل شيء دغى آياتنا نستلوا بأسهم مجاهم ما كانوا يوعدون الدين بعد الذي يسوق لنا بعد بعدي تأخر شيء راشي دكم شيء شيء الذي سر وعدك لي شوي ده جاي يا مرق ده يا قيامة ده يا عذاب ده مختلف أقوال ده مفسرين فما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون فدغى وقت كده أشياء الدنيا ده بعد شاهي دا دومره اشیا چې ورکړي دي دا به هیڅ قسم له فایده ورنه کې دي خلکو ته ودایتونه لوستل خو به دې هغه فکر کو چې فکر یې کو ول په جړاو شو دومره زیات او جړل ویل نږدې و چې دا شاهزاده شه دې دې جړا نه مړ شوی وي هرڅه چې کله پوه شوم نو ویل زر را پاسې ما ویل لا اله الا الله والحمد لله چې دې مې پوه کو به دې باندې چې ګوري زر راویښ شوم وکل چې هغه پوه شولو چې دې خوراویښ شو نو ویل به د هغې نه وروستو هغه تر سهاره پورې مونځ کړی دی لیکن ما ته نه چس قدرې نه دی اورېدلی یعنی عبادت کوي د الله ربالعزت دپاره کوي عبادت کوي د قرآن کریم پکې لولي په هغې کې فکر کوي په هغې کې تدبر کوي په هغې باندې ژړاګانې کوي لیکن کله چې په بل کس خبر شو نو دا نه کوي چې هغه ته وښي چې ګورې پلانکي بادشاه زوی چې دې سبا له وایي چې د پلانکي بادشاه زوی خو مونځ کولو تهجد کول هغه ته ځان ښکاره نه کړو دا په څه بنیاد باندې دا په دې بنیاد باندې چې اصل کې د هغه خلکو تعلیم چې و د هغې نصاب چې و نو هغه قرآن کریم بادشاهانو به م خپل اولاد ته څه ښودل اولا به یې قرآن کریم هغې ته ښودلو مونږ له هم پکار دا چې مونږ اولا د خپلو بچو حقوق چې ادا کوو نو د هغوی د ټولو نه اولنی حق څه شی دی هغه دا دی چې هغې مونږ قرآن کریم ته کینو ځکه هغه امام اوزاعی رحمه الله هغه به ته اولا دا تپوس کو چې قرآن دې ویلی دی او که نه چې ته اوسره اولې او ما سره یې داخلې اول ورته قرآن کریم وایه بیا راوله په سکول کې داخل کا بیا راوله په یو مدرسه کې داخل کا نو مونږ له پکار دا دي چې مونږ د عظیم مجلس چې نن مقرر شوی دا هم صرف په دې بنیاد باندې چې دا قرآن کریم دې ماشومانو لوستلی دی نو داسې نه چې دا زمونږ او ستاسو دپاره څه ده د خوشحالۍ مقام دی یقینا لیکن مونږ او تاسو که وګورو بعضې علاقو کې اکثر داسې چې د قرآن کریم درس او تدریس به کیږي د قرآن کریم تعلیم به ورکول کیږي یو میاشت یا دوه میاشتې یا درې میاشتې به ورکړي هغه چې کله ختم کی بس دا ټول خلک به هغې باندې خوشحالي مناو کی او بیا لاړ شي بیا قرآن کریم په کلونو کلونو باندې نه راځي حال داری چې یو ورځ ابوبکر رضی الله تعالی عنه د آخري حدیث ذکر کوم په دغې بنیاد بیا بس کوم ابوبکر رضی الله تعالی عنه عمر رضی الله تعالی عنه پسې راغی ورته وویل لازه چې لاړ شو د ام ایمن ملاقات ته ځکه ام ایمن هغه چې کله ژوندی و رسول الله صلی الله علیه وسلم به هغې د هغې ملاقات ته راتللو اوس چونکې هغه به مونږ کې نشته دي نو مونږ له پکار دا دي چې ما و تا د هغې ملاقات وکړو کله چې مونږ هغې ته رالو نو هغې ډېر زیات وژړل نو ویل مونږ دا فکر وکړو چې دا خو په دې باندې ژاړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی نو مونږ ولې تسلي ورکړله مونږ ورته دا وویل چې یقینا ګوره د الله رب العزت سره چې دي نو هغه خیر لرسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دپاره ډېر غوره دي دی دنیا نه هغه ورته ویل زما د دې نه انکار نشته زه په دې باندې نه ژاړم چې د الله رب العزت سره څه دي نو هغه د دې دنیا نه غوره نه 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 ماله چې ژړا راځي زه صرف په دې خبره باندې ژاړم ولیکن ابکی ان الوحی ان الوحی قد انقطع من السماء جڑا صرف او صرف بدی باندې راضی چې دا وحی چې ود الله رب العزت ناغه منقطع شولا غ بندش ولا
نن کومنګ او تاسو وګورو دغه وحی چې دنه دا زمنګ او تاسو مخه ته موجود ده اغي وګوره صحابه کرام اغي وبدی باندې خپکه ده لغي وبدی باندې جڑا ورتله لاوی لا چې دا زمنګ نه بند شولا او زمنګ د پاره خو الله رب دې پوره کړی دا کنه الیوم اکملت لکم دینکم لیکن دا اغي باوجود موږ له پاغي باندې جڑا ناراضي چې دې موږ ته مکمل کړم دا حال لري چې موږ د اغي ناشکری کوو موږ شاته غرزولې ده دا سینه چې دا قران کریم سباله راپاس یو په قیامت کې به موږ او تاسو باندې دا شکایت کوي چې زه د محجور ګرځولم زه شاته غرزولم موږ له بکار دادی لکه څنګه چې موږ د خپل ماشومان دی قران کریم ته کینه ولې زمنګ نه هم الله رب دغه تقاضا کوي موږ ته هم دغه مبارک حکم دارې چې دی قران کریم ته کینه زکه دا د هدایت کتاب دی زکه دا د تعلیم کتاب دی دا نصاب د تعلیم دی دا نصاب د هدایت دی نمنګ او تاسو کو کامیابی غواړو منګ او تاسو کو د خپل معاشره د منور کول غواړو په علم سره نمنګ له پکارداري چې موږ د قران کریم زمون په ټولو مساجدو کې هر ځای کې چې کوم محلي دي پای کې قران کریم درسونه کیږي کنه کیږي چې کیږي پای کې نمنګ له پکارداري چې هغه له موږ لس منټه شل منټه هغه غي د ورکو کنه مری 24 غنټو کې بری 24 غنټو کې د شل منټه سره هغه له ورکه یقینا چې دا به زمون بری ژوند کې سره اولی یو انقلاب او یو بدلون براولی چې دا هغه په وجمنه به زمون د معاشره دا روحانه شي الله رب العزت دې باندې موږ ته عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه